بسمالله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمنو کتونکو پروگرام ستاسو غږ سره زیم ستاسو خپل کوربه عدنان خان خټک کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده پروگرام ستاسو غږ کې موږ ستاسو د کلی ستاسو د ضلع ستاسو علاقې مسلې چې دي هغه را وړاندې کوو او د مشرق ټی وی په ذریعه باندې دغه حکومتي واکمنو ته منتخب نمایندګانو ته او ضلع انتظامیې ته رسوو چې دغه شان ستاسو دغه مسلو د حل کولو لپاره کوښښونه وکړي او ستاسو دغه ژوند کې چې دي دغه کې ورسره اسانې پیدا شي کدون کو نور کله پرنګ نن هم زموږ د پروګرام درې برخې د پروګرام په لومبه برخه کې بزو سواد طرف ته د سواد ضلع په مختلفو علاقو کې یو ضبط اخلاق جاری کړی شوی دی د ودونو لپاره چې د واده خاده دستوري چې دی دغه با ساده ساتل شي او غیر ضروري چې کوم رسمونه دي نو هغه نه با ډډه کولی شي هغه رسمونه چې دی هغه با نشي ادا کولی په دغه کې مختلف چې دی هغه فیصله شوی دی او یو ضبط اخلاق چې دی هغه جوړ کړی شوی دی چې دغه په دې کې دا رسمونه شامل دي چې د واده دستوري چې دی د دې نه پس چې دی کمی جوړی ویشل کیږي هغه به نه د دې سره سره چې دی آتشبازی به نه د اجلاګانو او د ډمانو چې کوم پروګرامونه هغه پکې نه کیږي د دې نه مهر چې دی هغه به د طاقت مطابق کولی شي دغه ټول ضابطه اخلاق جوړ کړی چا دی او دغه په کومو کومو علاقو کې په دې باندې عمل کولی شي په دې باندې به خبرې اترې کوو زموږ د سواد د چې کوم نمائنده دی د هغو سره او د دې نه علاوه د دغه جرګې او یا دغه ضابطه اخلاق چې کوم کسانو جوړ کړی دی کوم مشرانو جوړ کړی دی د هغې جرګې یو مشر چې دی هغه به هم زموږ سره په لاین باندې موجود وي د هغه نه به هم د تفصیلات اخلو چې دغه ضابطه اخلاق باندې عمل چېرته روان دی او جوړ کړی چا دی او څومره پرې عمل درآمد کولی شي نو دغه به ګورو د پروګرام په لومبۍ برخه کې کتونکو د پروګرام په دویمه برخه کې څنګه چې تاسو ته پته ده د ملک په زیاتره برخو کې چې د باران سلسله چې جاري ده په میدانی علاقو کې باران او په غرونو باندې واورې اورېدلي دي نو د دغه سره که یو خوا د دغه غرونو ښکلا چې د هغه یو په دوه شوې ده او سیلګري چې دي هغه هم راځي د ملک د مختلفو برخو نه د خیبر پختونخوا دغه چې کومې بالایي علاقې دي دغې ته راځي مري ته راځي سوات ته راځي نو بلخوا دغه واورې ورېدو سره چې دي د خلکو ځایي چې کوم اوسېدونکي دي د هغوی په مشکلاتو کې هم ډېره زیاته اضافه شوې ده دغه واوره یوازې په مري او په کالام کې نه ده اورېدلې دغه چې ده په اورکزو کې هم اورېدلې ده د دې سره په ضلع کرمه کې هم اورېدلې ده ورسره ورسره په ضلع خیبر کې د تیرا واده چې دي هلته هم واوره اورېدلې ده په دې والا باندې دغه مختلف علاقې چې کوم دي په کومو کې چې په دیربالا کې واوره اورېدلې ده چې هلته خلک سیلګري هم ډېر زیات راځي خو ورسره چترال ته چې کوم تلونکې لوارې ټنل دی هغه لارې هم بندې شوي دي نور چې کوم لینک سړکونه دي په بره دیر کې هغه بندې نو په دغه والا باندې به د هغه ځایونو چې کوم زموږ نمایندګان دي د هغو سره په خبرې طریقو ټول تفصیلات په معلومو چې یاره دغه ځای کې کوم سړکونه چې دي هغه بند دي او کوم ځایونو کې چې دي د باران له وجې دومره مشکلات نشته یا نور څه مشکلات چې دي هغې سره ولس چې دي مخامخ دي کتونکو د پروګرام درېمه برخه چې ده هغه په خصوصي توګه باندې ستاسو لپاره مختصه په دغه کې تاسو کولی شئ چې نیخ په نیغه مشرق ټی وی ته کال وکړي او خپل علاقایي مسله چې ده هغه د مشرق ټی وی په ذریعه باندې دغه حکومتي واکمنو ته یا ستاسو کوم ضلع انتظامیه ده یا چې کوم مشران دي هغو ته وړاندې کړي چې دغه شان ستاسو دغه مسلې د حل کولو لپاره کوشش وکړي دغه لپاره سه لار ولټوي د دې نه علاوه کتونکو که تاسو کول غواړئ چې د مشرق ټی وی په ذریعه باندې ستاسو غږ او ستاسو آواز چې دی هغه وړاندې دغه حکومتي واکمنو ته ورسولی شي نو دې لپاره زموږ په سکرین باندې کوم واتس اپ نمبر چلیږي په دې باندې تاسو موږ ته د ویډیو په ذریعه د میسج په ذریعه باندې هم خپله مسله چې دا هغه را لېږلی شي قدرمنو کتونکو د پروګرام په لومبۍ برخه کې لاول دغه سوات طرف ته ځو د سوات چې کوم دا نوې یو ضابطه اخلاق جوړ شوی دی د واده لپاره د واده خاطر دستورو لپاره په هغې باندې به خبرې اترې کوو دغه لومبۍ ځو تاسو ته تفصیلات وایم او بیا د دینه چې دینه چې کوم دی زموږ د سوات چې کوم نمائنده دی هغه نه په تفصیلات اخلو او ورسره به چې کوم دغه دی د هغه ځای د جرګې مشر دی د هغه نه به هم تفصیلات اخلو نو کتونکو راځئ چې لومبۍ ځو تاسو ته دا کوم ضابطه اخلاق چې جاري شوی دی په دې باندې دا تاسو ته ووایم چې په دې کې څه دي او د هغې نه پس چې دی موږ نمائنده چې دی د هغه سره خبرې اترې کوو دغه ضابطه اخلاق چې دی د سوات مټې د کابل تحصیل چې ډډاره کلي کې دغه ضابطه اخلاق جاري شوی دی دغه تړون شوی دی چې نکاح به زیات نه زیات کجورو او په شربت کېږي ورسره به خونی به نه وړې کېږي او نه به دغه خونی چې دی دغه خوړې کېږي دغه هم یو دستور دی زموږ د پښتنو چې خونی چې دی خلک وړي او هغه چې دی د جدې کور کړه وړي او هغه خلک خوري دغه به نه کېږي د دې نه علاوه مهر به د طاقت مطابق وي او په مهر کې به د یو بل سره زیاتې نه کوو د دې نه علاوه اختر شو قدر به نه لیږلې کېږي د ناوې جوړه به ساده وي ناوې ته به د زیات نه زیات لس جوړې کولی شي واده نه وروسته به د ویشنې جوړې هم نه وي ورسره به واده ډوډۍ به د خپل وس مطابق وي د دې علاوه په جنج کې به د زیات نه زیات پنځه ګاډي وي ورسره د آتشبازي به څوک نه کوي او د هجلاګانو یا ډمان به څوک نه راولي دا چې کوم دی دا تړون د هلک ته کور لپاره دی
د دې علاوه د جنیا رکور لپاره چې کم تړون شوی دی د هغې لپاره د بنیادی رواج چې کم اوس د دې ضابطه اخلاق مطابق دی په هغې کې د جنیا کور والا به د هلک کور والا له سره زر یا نقدې روپۍ نه ورکوي زر یا نقدې روپۍ به د هلک کور والا نه ورکوي د جنیا کور دویمه چې کومه خبره ده هغه د سخر خواښې نه علاوه یو کس له به هم جوړه نه کوي د جنیا کور چې دی هغه به د سخر خواښې نه علاوه د هلک کور کې یو کس له هم جوړه نه کوي ورسره د جهیز سامان چې دی هغه به کم نه کم وي بله څلورمه چې کومه د جنیا کور لپاره د رواج یا دغه ضابطه اخلاق کې لیکل شوي دي هغه دي اوومه به څوک نه کوي د شمو وړو دستوره به هم نه وي د ماشومانو په پیدا کېدو به جنیا کور والا د خپل لور او ماشوم له د دوه جوړو نه زیات څه نه ورکوي د غم د کور لپاره هم دغه دستور چې دی هغه جاری کړی شوی د غم په کور کې به د چای سره مټایی یا بیکری نه وي دغه شان اتمه څلوېښتمه اولنی اختر به څوک نه کوي دغه چې کوم ټول تفصیلات دي هغه کتونکو تاسو واورېدل دا وخت زمونږ د سوات نماینده نیاز احمد خان چې دی هغه زمونږ سره په لاین باندې موجود دی د هغه نه معلومات اخلو چې دغه ضابطه اخلاق په کومو کومو علاقو کې چې دی هغه جاری کړی شوی دی جی نیاز احمد خان تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو ډېره مننه عدنان خان جی نیاز صاحب دا راته ووایه دغه ضابطه اخلاق چې کوم دی څنګه تاسو د کابل تحصیل کابل چې دی د هغې کلی د ډډاره د دې نه علاوه دا په کومو کلو کې جاری کړی شوی دی بالکل ادران داسې ده چې یو کال وړاندې په تحصیلي مټه تحصیلي بریکوټ او دغه ځای کې چې دینو یو څو کسان راټول شو او دا کوم چې جرګې والی خلکو له لا جوړې کوي او که نه او داسې هغې یو فیصله وکړه هغې وایي چې زموږ تدسل د سیوا ممبران دي او مختلف لاسمات سرماتې د دې جوړې دا ولو په دوی یو انیشیټیو واغستو چې را دلته چې کوم ودونه کېږي هغه کې اسراف هم کېږي بې جا زیات زیات څیزونه چې دی نه کولی کېږي غریب خلک چې دی هغه هغې ته پسخېږي او بیا د غریبانانو جنکۍ چې دی هغه اکثر زیاتره په کور پاتې شي او خلکو کې چې دی د لالچ هغه اکثر سیوا کېږي هغه انیشیټیو ډېر ښه و خو په هغې باندې په هغه شانته کې عمل ونه شو خو بهرحال د هغې نه وروسته چې دی نو په دغه تحصیل کبل مټه د هره کې هم چې دی نو تاسو څنګه ذکر وکړو د هغې یو تل سیستم وي زموږ دلته د هغې د تل یو مشر چې دی نو هغه ځان یو تنظیم هم جوړ کړو او هغې چې دی نو دغه خبرې را واغستې او هغې نور ریپاین کړې او په هغې کې نور چې دی نو سیزونه ولګول او د دې سره سره چې دی نو په تحصیل مټه کوزه دورشخېله کې هم چې دی نو کوم ځي ټولنه د هغې چې دی نو د فیصله وکړه زه به خپل اورېدونکو لږ پوه کړم چې پښتنو د سوات سیمه کې چې دی نو د کلویري سیستم دی موږ ته تل سیستم وایو چې کله غم وشي نو شپېته کورونه او یا کورونه تر سلو پورې دوه سوه پورې هغه چې دی نو د باونډي چېره کوم چا کله غم شوی نو هغې دا به درې ورځې روټۍ کوي د هغې مړی چې دی نو به سنبالوي جنازې حجی قدرمن کدن کو موسرا وڑے شان دمے پروگرام کې اوزل بیا هر کله قدرمن کدن کو د بریک تتلو نه وړاندې مون خبره کوله چې په سواد کې ضابطه اخلاق جاری کړی شوی دی چې په جهیز باندې کم نه کم جهیز او د غشان په واده په دستوره کې چې دی غیر ضروری رسمونه چې دي په هغې باندې پابندي لګولېدلې شوې ده پابندي او یو ضابطه اخلاق داسې دی چې پابندي نه ده لګولې شوې خو خلکو ته دغه تاکید شوی دی چې یاره مونږ به خپله کوم جرګې مشرانو یو دغه جوړ کړی دی چې یاره مونږ به په دې باندې عمل درآمد کوو زمونږ د غم خاده دستوري چې دی هغه به دارنګې کولې شي چې په هغه کې به دغه غیر ضروري خرچې چې دي دغه مصرفیات چې دي دغه به نه کېږي نو زمونږ نماینده نیاز احمد خان چې دی هغه موږ ته تفصیلات راکول هغه خپله جی نیاز احمد خان تاسو خپله خبره جاری وساتئ تاسو تفصیلات ویل په دغه وعده دستوري په حواله باندې جی عدنان بالکل څنګه چې وړاندې ما ویل تاسو هم د هغې هغه شکونه وویل چې دا مشورې ورکړي د خلکو ته چې تاسو خو دا اړومبۍ کې چې دی نو تاسو د بریکوټ شنګردار کې یو جرګه یا تل سیستم چې دی هغې چې دی نو دا انیشیټیو واغستو او هغوی ویلې چېره کم غریب خلک چې دی د هغې جنکۍ چې دی په کور پاتې کېږي د جهیز د وجې نه د زیات سامانونو د وجې نه ځکه چې یوازې جنۍ ته جهیز کول نه وي د هغې چې دی نو خواښې سور اندرور یور او بلا قیسې دي هغوی ته چې دی نو دا ورکولي دا جوړې ورکولي ګوتۍ پکې ورکولېږي کالي ورکولي نو دغه انیشیټیو چې دی واغستو نو خلکو خو د هغې ډېر زیات هرکلی ورته وي بیا چې دی نو وروسته په تحصیلي مټه کوزه دورشتې ده کوم چې دی نو مقابل خلک راټول شو هغوی هم چې دی نو دغه فیصله وکړه داسې ویلې چې یاره مونږ مشوره دې خلکو ته ورکوو او اګاهي وهم ورکوو چېرکه تاسو خپل لکه چالده بچو ده
ودونه کوي الکانی او جنکی تاغي نمود نمایش نه ده پکار اسراف پکې نه ده پکار نو هغه خلکو ډیر زیات خوخو داغي چې ډیر ښه دغه غیر جلد راغی دا چې نو وسو تاسو څنګه ذکر کو په تاسو کې قبل د ډهار کې چې ډیر مخابې کم تل سیستم دی یا ټولنه هغه هم چې ډیر دغه مشوره ورته چیرې کم اس کم خرچه تاسو کوي چې زیاده زیاده خلک داغي نه مستفید شي ما وړاندې مو ویل چې دلته کې د تل سیستم یا پټل سیستم کې چې ډیر څه دغه پوری جدی نه وبل سره تعاون کوي یعنی 50 کور شپې ته کور تر 200 پورې کور چې کوم دی کې غمو شي کوم کور کې درې ورځې ولا دغه ټل سیستم هغه یو څه پیسې راغونډې کړي هغه د ډوډۍ کوي هغه هغه مړې سر ته رسوي هغه چې دغه بړې ته وړي هغه اوس هغه راضي کوي نو دوی چې نه غم خادي دواړه په کار ده چې څنګه خادي په خادي کې مسلم غم مدد کوو مرستې وکړو خو نه دا دا چې دا په دې باندې په پابندیا دي په پابندیا کې څه دي چې دا ولنټیر دي یعنی دوی قانون نه دی پاس کړی نه چې دا هغه ټول ریکوست کوي درخواست کوي کومه بل پرس کړه دا اتشبازیا نه دا چې کو دا یا هوایي ډزې یا نور چې دی نو ګاډي کول هغه پرې ری لګول یا پای کې چې دا چې درې سرور ورځې چې دی نو خوشالیا نه منځل او پتکاران دا ورتل ای سندرې ویل هغه باندې په کلو روپې ویشه شیندلو د دې نه هغه چې دی منه کړی دا بیا چې دا دوه چر دا غیر یو لیمټي کاری نو دا یو خبره دا او خلکو چې ډېر اپریشیټ کړی دا جی نیاز احمد خان دا راته وای دغه کم ضبط اخلاق چې دی په دې باندې تاسو سره مثالونه موجود دي چې په دغه باندې ودونه او یا غمونه چې دي هغه کې دغه امپلیمنت شوی دي دغه ضبط اخلاق باندې عمل درآمد شوی دي داسې ځای نشته دي بالکل دې کې چې دا بعضی ځینو کې چې دا هغه بخیله تقریبا عمل درآمد هم شوی دی لکه او بریکوټ کې چې نو بازي ملګرو مونږ ته ویل چې یاره دوی په ګډه باندې چې لس لس دولس دولس داسې ودونه کړی دي چې دا ټل او جوړه او سرمالی مرستیم کړی دي او هغه په یو حیا عزت کې په جمعات کې نکاح کړی دی او هغه کړی دي او په مونږ وایو چې دا یو سماجی مسله ده او علا په هغه کچه باندې نه ده په دې سره سره چې نو دوی دا ګلم کوي چې را زموږ سره سرکاري یا حکومتي اهلکار چې نه هغه شانتي برستی نه کوي ایون زموږ چې کوم منتخب نمائندگان دي دا هغه په غټو ټوټلو کې په غټو غټو ځینې کې چې نو هغه نمود نمایښ کوي خلک راځي لس لس ورځې چې نو دا سيزونه جاري اتشبازيان په کې کیږي الکته چې نو هغه سیریا چې ولا کیږي او دا چې نو هغه په پاننګون باندې کې جوړه کیږي هغه ویل کړه دا یو سماجي مسله ده کله چې خپل بچو سره مرسته کوي نو کم از کم هغه د هغه په جیدات کې غلول چې نو دا هیڅ کوم اسلامي حق ته هغه دی ولا ورکی اسوک نو ورکی دا هیڅ کوم دا هیڅ کوم مهر لیکل شي دا کنه چې هغه هغه مهر ورکی تقریبا سبقونه وای نو دوی دا یو دا شو ورکه دا هغه مهمه او هغه شان ته کې ریډ نه کوم ګوي چې پس دا چې راغه او هغه امپلیمنت شو او دا لږ زینو کې چې دا نور خلکو تایید کړي دي او باقي خلکو سره لوځنه کړي چې مونږ خپل ودونه او خپل خادیان چې دا نو دغه ضابطه اخلاق تر رسول الله دی پکو او دا مثال وړاندې شته دی د دې مقدمه وایم چې را په ګلګت کې هونځه کې د قشنت کې سیستم دی الته کې یو جنې نه پاتې شو دوه وادنه ورکه هغه کمیونټي په دغه سخت کړي چې هغه څوک دا نمود نه مایش کې کړي مالدار نه هغه د خپل کمیونټي له وباسي سوشل بایکاټ و سره کوي نو دا شرایط له ګډه سخت کې زموږ ډېر مسلې چې نه ما په خیال باندې دا حل شي او که څوک ځان سره خپل بچو سره مرسته کوي په کار چا پټو کې زموږ حدیث هم دی او موږ خپل مذهب وایي چې تاسو چې مرسته کوي نو یو لاس نه چې بل لاس خبر نشي نمود نه مایش اسیم هغه اسراف کې راځي نو خلکو د دې اپریشیشن کړي دی خو په هر حال هغه جی بالکل څنګه چې تاسو وی نیاز احمد خان دغه کم ضابطه اخلاق چې دی په دې کې خدا سي زغه غلطه خبره نشته دا کم غیر ضروري خرچې چې دی غیر شرعي خرچې چې دی او یا کم خودنه چې خلکو ته چې دی هغه شو افته د هغه خرچې باندې چې پابندي لګیدل دا خو په دغه باندې کمیونټي چې دی د هغوی سری اکشن دی نور څنګه تاسو وی چې ایم پی ایز یا کم مالدار خلک چې دی هغوی په دغه شادي حالونو کې په غټو غټوټلو کې چې دی خپل دستوري کوي نو دغه خو هم د خلکو منتخب نمائندگان دي د خلکو نه راوتلي خلک دي د خلکو منتخب کړي دي نو په کار د دغه خلکو یو مثال جوړ کړی وي چې په خپل باندې چې کوم مشران دي هغوی هم داسې په دغه باندې وادو کې دغه شان یو ضابطه اخلاق لاندې چې یاره مونږ داسې کوو نو عام خلکو د دې دغه څنګه تاسو چې غریب جنکی دي یا لکان دي هغه واده کول غواړي د هغوی مشکلات پر سر کم شي نو تاسو وایئ دغه ته مثال جوړول نه دي په کار د زموږ مشرانو لپاره بالکل زم چې کم کار حکومتي ادارو ته کول پکارو دغه دوه جهیز پړنه مختلف چې دنه د زکات پړنه غي ور کوي هغه یو عام خلکو کو او عام خلک چې یو کار کوي نو باقي به ډیر اثري دغه چې هغه عام خلک هغه اون کوي زما خیال خدای دې پکاره چې دلته کې ام پی ایس یا نور چې اجازه دې ام پی ایس نه کنو نو تاسو چې پاتې نو مشران دي دغه په خلکو کې خټک تا کسري دغه په لور خډیر شي دغه خبره مني هم د پکار دا څنګه تاسو له بالکل په دې کې چې دغه هم دغه قدم پورته کی او په سادهګۍ سره او
هي چې دنه په سادهګۍ سره د خپل بچو کاغذ لکان دي چې جنګي دغه ودونه چې دنه غو کی او د خلکو ته دایو معیار ورته دغه وخت چې تاسو به یادې چې را ون ډیش یو سیزر یو پالیسی راغلی ولا ګورنمنت لخوا چې را په ودونه کې بچي ون ډیش چې را زیات اسراف نکېږي او په دې ودونه کې به دا وایم چې تاسو څنګه په خادو کې ودونه کې کا پکور کې کې په هوټل کې کې په شاریال کې پای کې هغه رزق دومره زیات ځای کېږي چې موږ خوراک تلت مو شخکار د ملک کار دی دومره رزق پای کې ځای کېږي چې هغه په اسراف کې مرضی او په ګناه کې مرضی بدبختی زیاده چې یاره په دغه سیزونو باندې څوک عمل نه کوي دغه طرف ته توجه ورکول پکار دي څومره دغه ضرورت ته پکار چې هغه وکړي او دا کوم سیزونه چې ضابطه اخلاق چې دی ښه دي نو دا عامو خلکو چې دغه ډېر زیات دا چې دی د ستاینه کړې ده او پکار ده چې دا په سرکاري توګه هم چې دی امپلیمنت شي او دې یو قانوني شکل ورکړي شي ډېره مننه اجازه احمد خان د ټولو تفصیلاتو راکول لپاره دا وخت زموږ سره دغه جرګې مشر کوم خلکو چې دغه ضابطه اخلاق جوړ کړی د هغه مشر شریف زاده صاحب زموږ سره په لائن باندې موجود دي داغه نه د تفصیلات اخلو جی شریف زاده صاحب تاسو ته پروگرام کې هر کله وایو تاسو ته زما آواز راځي تاسو ته آواز راځي جی ډیره مننه مشرق ټی وی ته د وخت ورکول لپاره زما پوښتنه دي زما پوښتنه دي تاسو نه دا تاسو څنګه داسې سوچ وکړو چې دا کم ضابطه اخلاق تاسو جاری کړی دی یا جوړ کړی دی د خپل چم گاوند لپاره د خپل خپلوانو لپاره دا تاسو سره جرګه ده سوچ څنګه تاسو مخې ته راغی دا خو چې زما په داس کې په ذهن کې ډېر مخکې نه دا پراته وو زما دوه لوڼه واده شوې هغه هر څه ولیده ځکه چې خلک راته ویل که دا نه کوم نو دا خلک به څه شرمېږو به څوک به یې بچي هم نه غواړي دا زما په زړه کې یو درد پروت وو او بیا د کوزې د رشوې دا پروګرام ما وکتو زه ډېر زیات متاثره شوم او بیا لکه زه کړي ته لاړم دې خلکو ته مې دا خبره وکړه چې هر کتی چې دا پروګرام ساده شي دا غیر ضروري هر څه کټ شي او دغه ونډ دې چې تاسو کوم دغه مرګري یاد کو دغه شی او ساده نکاح شی او ساده دغه شنو بازار خو یار څنګه کولای چې غریب او لکه نشي کولای دغه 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 کې اوس یو ورور 10 لک روپے لور لا لګي او بل ور نه لګي دغه دور سوق ودی هم نه او بل نه خبره چې دغه ډیر جن کوي چې پاتې شوی چې دغه هغه دغه شانې بغیر واده نه پاتې چې دا لکان دي چې دغه چار نه کیږي دغه د کالي ډیر چار نه کیږي هم دې پاتې شو دا غیر ضروری لکه کارونه دي چې دا ختم شي له دینه او لکه څنګه چې لکه چې پاتې کیږي نو د سر زینام کې واکیږي او فضل لکه کارونه په کوم څه واکیږي او حاجی استاد د پختره یو کول غواړم دغه تاسو وی چې را زما لوریانه وي هغه واده کېدلې او زمونږه کور استاد سوچ کوم کور ودانې د هغه ویل چې را دغه ګران د چې را موږ د ساده واده وکړو بیا ورابسه خلک خان دي تاسو دا کوم ضابطه اخلاق چې د لاندې سوودونه شوې دي په سواد کې په کوم علاقو کې تاسو کتلې دي چې یاره په پلان کې ځکه داسې واده او هغه چې په ساده طریقه باندې وکړو یا یو ځای کې یاد وځي کې داسې مثالونه شته دي دا مثالونه خو چې په کوزه تر سکیل کې دا مو ډاکټر محمد انور ته وو جی او دا هغه کوم مرګ چې ما د خاري اترې د سوودونه چې شوې دي په دې خورم باندې او په دې ساده طریقه باندې جی اوکے ډیر مننه جی مشرق ټی وی ته د وخت ورکول لپاره شریف زاده صاحب تاسو موږ ته دغه حال احوال ویل چې را دغه ضابطه اخلاق چې د فریشه ویلې په دې باندې چې دی په دروشخیله کې په هغه باندې ودونه هم شوې دي دغه ضابطه اخلاق وګورو نو ډیر بهترین او خبره ده د سماجی مسله ده د زمونږ غریب ولست دي د هغو لپاره ګران ده چې خپل لوریانه خپل ځامن ولچ دي هغو له واده کین په دغه رسومات له وجې دغه غیر ضروری او غیر شرعي چې کوم رسومات دي چې د هغه هیڅ قانوني او هیڅ اخلاقي حیثیت یې هم نشته چې خلک چې د هغه راشي او لسل جوړي چې دي د جنې کور لا یا د هلک کور لږ دي هغه لکې د دې نه بهترین او ښه خبره ده چې خپل لوریانو ته چې دی هغه ته په جیداد کې چې خپل شرعي کومه برخه ده کومه حصہ اسلام هغه د پاره مقرر کړی دا هغه ورته ورکړي شي دغه شان ځامن او ته چې دی تعلیم ورکړي شي په هغه باندې خرچ وکړي شي دغه کم غیر ضروری خرچي چې کول شي نو دغه رامن شي او دغه چې دی د ملک او د خپل خاندان د خپل کلی د هغه لپاره په مثبتو ګامونو باندې چې دی دغه خرچ وکړي شي نه چې په آتشبازیانو او په میلو تماشو باندې چې دی دغه پیسې چې دی هغه خرچ شي او هیڅ فائدې چې دی هغه نه د وعده کور ولته میلاو شي نه هلک کور ته او شي نه جنې کوړه ملاو شي او پیسې چې دی هغه لاړ شي ورته ځینې خلک زیاتره خلک چې دی هغه داسې دي چې هغه د دغه خرچو نشټوالي لول چې دی د ودونو نه پاتې کیږي جنې کې چې دی هغه په کورونو کې پاتې دي هلکان چې دی هغه ودونه نشي کولی دغه ضابطه اخلاق دی او بهترین ګام دی امید لرو چې دغه کوم مشران دي دغه به داسې یو مثالونه جوړ کړي د خپل قوم لپاره د خپل چې کوم لاندې خلک دي اوسیدونکو عام خلک دي د هغه لپاره چیرا دسی قسمه ودونه کې دی شي پوسیبل دا چې زه کول شم نو تاسو هم کول شئ
خدرمونو کتونکو د پروگرام په دویمه برخه کې بزو سواد طرف ته او د پروگرام دریمه برخه چې د هغه په خصوصي توګه باندې تاسو لپاره مختص ته خدای غنه وړاندې وخت شوی دی وړې شاندې دمې تاسو مشرق ټی وی سره اوسئ.